سورہ ملک بنیادی موضوع د سورت دادا چې برکتونه ټول د الله تعالی په اختیار کې دي. انسان په درو شیونو کې برکت غواړي، په خپل حال کې برکت غواړي چې زما حال دسی برکتی دي، یعنی صحت می دی، حیثیت می دی، یو عزت می دی جوړي، دې ته وایي حال. سوی ورته په خپل حال کې برکت غواړي. نمبر دویم په خپل مال کې برکت غواړي، او نمبر دریم په خپل عیال کې برکت غواړي چې بچی میرے تابعدار وي او لوی تعلیم یافته دي او ډېر پیسې دي ګټي، دا چې خپل خپل پرایورټیز وي. د برکت خپل خپل تشریح ده، د برکت خپل خپل انټرپریټیشن دی هر چا په نسبت باندې. نو دا برکتونه ټول د الله تعالی لاس کې. یا دویمه مسله چې مرګ او ژوند دا د آزمایش لپاره الله پیدا کړی دي. بیا ورپسې د کائناتو تذکره چې الله آسمان څنګه ښایسته پیدا کړی دی او څه ښایسته رڼاګانې ورته لاندې لګولي دي. بیا بیان د کافرانو د جهنم او بیان د مسلمان او داغه د مغفرت د بخنې. بیا یو بنیادی عقیده چې ستاسو پټو ښکاره او ټولو باندې الله تعالی عالم دی. نو چې څه کوئ نو دا تصور ذهن کې ساتئ چې هر څه الله ته معلوم دي، پټو ښکاره ټول الله ته معلوم. بیا دا ذکر چې ځمکه او وسایل د رزق د لما په ځمکه کې پیدا کړي، نو تاسو طلب کوئ ځمکه ما پیدا کړې ده او وسایل د رزق. او الله تعالی وایي تکذیب مه کوئ، کني سابقه امتونو حال وګورئ. بیا الله تعالی یو عقلي مثال ورکوي چې دی خو وګوره دا فائنل ډیسټینیشن دی، دا ډیسټینیشن دی. نو یو سړی د ډیسټینیشن طرف ته روان دی او بل سړی په چپه لاس روان دی، رانګ وی اغسطی بیک ته روان دی. الله تعالی وایي کوم یو فائنل ډیسټینیشن ته رسي، ډیسټینیشن طرف ته روان دی. الله تعالی فرمایي تاسو خود رانګ وی اغسطی ده. بیا دا ذکر چې پیغمبران تپوس کوي قیامت به کله راځي. خلک پیغمبران تپوس کوي قیامت به کله راځي. پیغمبر ته الله تعالی ورته وایي چې دا علم خو ماته نشته، الله ته پته. او اخر کې دا ذکر چې یو د اوبو نعمت ته وګورئ، که دا د اوبو نعمت ده نه خدای ختم کړو، د څښلو اوبه به څوک درکوي؟ صحیح. ځکه دنیا کې ټول نه بهترین نعمت چې دی اوبه دي. وجعلنا من الماء كل شيء حي. الله تعالی فرمایي ژوند مې په دې باندې ډیپینډ کړی دی. تبارک الذی برکت دایند دی الله تعالی غا الله تعالی بيد الملک چې په اختیار دا چې بادشاہي دا او علی کل شیء قدیر. ادا الله تعالی هر شی باندې قدرت لرونکی دی. الذی غا الله تعالی خلق الموت چې پیدا کړي د مرګ ول حیات او ژوند لیبلوکم آزمائش کوي تاسو باندې ایکم احسن عملا چې کوم یو تاسو کې بهتر دی د عمل په اعتبار. او دا الله تعالی العزیز غالب دی الغفور بخون کې دی. الذی غا الله تعالی خلقا چې پیدا کړي سبع سماوات و اسمانونه طباقا. دا یو طباق دی ته وایي یو بل د پاسه لیئرز. ما ترا فی خلق الرحمن تنشلی دے پدے کریشن دا اللہ تعالی کے من تفاوت سے ڈیفیکٹ صفات پکی نشتا کشتا. فرجع البصر تو ورتا اچت کا نظر پر لے حل ترا من فطور آیات وینے پدے کے سشگافونا چودی منگا چودی وائی ورتا. ثم ارجع البصر کرتین بیا واپس کا نظر دے کرتین بیا ینقلب الیک البصر واپس کی بتا تا نظر سا خاص ان ذلیل مانا یعنی اس چودے میں معلوم نکی. وهو حسیر نظر بد استڑے شیخ و چودے میں معلوم نکی. حسیر مانا استڑے. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا تاکہ ذرا خیست کرے مونگا دا نزدے اسمان بے مصابیح لیمپونو باندے. مصابیح مانا لیمپس شراغونا. وَجَعَلْنَاهَا وَگرزوئے دے مونگ بازے استوری رجوماً بمونا. رجوم رجم وی وشتو تا
وستن کی شیاطین پریانو دا پارا واتدنا لهم غذاب الصغیر اتیار کرے مونگ دا سرکشو پریانو دا پارا غذاب الصغیر غذاب دا بلیدون کی اور وللذین کفرو اد آکسان دا پارا چه کافران شے پروردگار قلبانے غذاب جہنم غیر پارا عذاب دا جہنم دے وبیس المصیر اناکار زائد دا اذا القو فیا چکلا دویور اغرزور پدے کے سمعوا لها شہیقا نو دویب اوری داغید پارا سخت آواز وہی تفورو احال دادے چی دا اور بجوشیگی تکادو تمیز من الغیظ قریب دے چی دے ٹوٹی ٹوٹی شی من الغیظ دا غصید وجے کل ما القی فیہا ہر وارے چی واچول شی فیہا پدے اور کے فوجن یوڈلا سالوں خزنتوا نو تپوز بقید دے خلقنا خزنتوا چوکی داران دے خزانہ سوچ دروازہ بانے والی واچمین سوک سیکورٹی والا علم یاتکم نذیر آیا نور آغلتا سیرون کے دا اللہ طرفنا قالو دوی بوئی بلا او تاکی سر آغلو منتا نذیرون یرون کے فکذبنا نمو داغ تکذیبو کو وقلنا منگویلو چند ناظر کرے اللہ تعالی سینلتم نیتاسو اللہ فی ظلال کبیر مگر پلوی گمرائے کے وقالو دا جہنمیان بوئی لو کننا نسمع کاش مونگا اوے دلے دا خبر او نا کلیا پوئی دلے پہ ما کننا ننبو مونگا فی اصحاب الصغیر پا ملگرو دور کی فاعترفو بزنبیم دیبا ایڈمٹ کی گناہ پر فسوقا لی اصحاب الصغیر لعنت دی پا دی ملگرو دور باندے ان اللذین تاکی سراکسان یخشون ربون چیری جی پروردگار پلنا بالغیب پا غیب کی اس سوکی دا مخلوق خودے بیام وائلیشن نکی دا چاہ دی لهم مغفرتن دوی پارا بخن دا واجرن کبیر علوی اجر دے واسروا قولکم اپتا کوئی تاسو خبر اقبلا اوجہرو بے اخکار کوئی دا انہو دا اللہ تعالی غلیم بذات صدور عالم دے پرازن دو سنو باندے اللہ یعلمو آیا نپوئی گیا غزات خلقا چی ٹول مخلوق پیدا کرے دے اللہ تعالی وی دا سا معقول خبر ہے چی چاہتا سو پیدا کری اغسطا پرازنو نے پوئی اللہ دا سے دا لکہ یو موٹر چا جوڑ کرے تو وائی چیزے پیس نہ پوئی گی تے پا دی موٹر اللہ کہتے ہیں پا دی موٹر پوئی گی جوڑ کرے سنگرے دا طرح دی موٹر ہر سمانم دی چلے دا کوالٹی سے دا فالٹ سے دے ڈیفیکٹ سے دے کنا صحیح وہ شیرشاہ چاہوانے کہا حالانکہ دی جوڑا ان کے نہ دے دیکھو صرف خرصون کے لئے خوچے کم موٹر چالا ورکی تا دا موٹر ٹولر سے نہیں معلوم ورطا جی پینک سلے پہ سنگا دے ہو پتہ نہیں ٹائٹلے سنگا دے ہو سس بلا دیر سیدنا دی بریکونے سنگا دی ہو الاخری ہی نو اللہ تعالی ما تاسو پوئی پیدا کریے تاسو پرازونو پا ڈیفیکٹرو نم پوئی ان وهو اللطیف الخبیر دغا اللہ تعالی باریک دین و خبردار دے هو اللذی دا اللہ غزاد دے جعل لکم الارض ظلولا چگر زولیتا دا پارزمکا ظلولا تابع ظلولا مانا تابع نمون لداز تابع کرے دا کتب کی زمیدارہ کے نو زمیدارہ پہ کی گی کتب بیلڈنگ جوڑے نو بیلڈنگ پہ جوڑی کتب پہ پول ادرے نو پول پہ ادری کتب پہ سڑک جوڑے نو سڑک کچھ ایسے پہ کیا نو کدونے پہ وے نو دونے کسملے پہ دیتا وہی تابین فمشو فی مناکبیا نو تاسو گرزے فی مناکبیا پو اگود دے کے مناکب اصل کی اگود تا وہی یعنی چھ سورا پا کتلیشن آغا طرف تا پکیزا کہ پدا سے دے کہ پدا سے دے کہ پدا سے دے صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی چھ پدیزما کہ پدا سے دے ام اسبات در رزقی پکی چھ پدا سے دے بیا اسبات آج که دن پکی لاڑے بیا کو دیر زیادتی یا دیر زیادتی غیر پارا خوبا منہ اڑ جی وَكُلُوا مِن رِزْقِ اخراک وے در رزق دا اللہ تعالیٰ نا و الین نشور ادھاگے اللہ تعالیٰ تا جمع کے دل و پورتا کے دل ستاسو دی امنتو آیا تاسو بے خوف شوی من دا آغازاتا فی السمائی چی اسمان کے دے ان یخصفا چی کی نہیں بکن تاسو بانے الارض ازمکا فیضائیت مورو نو دا ازمکا بتاسو بانے سپن کی گی دا ازمکا بتاسو بانے سپن کی گی ہاں چرخی با ام امنتم من فی السماء اکنا تاسو بے خوف شوی دا آغازات چی اسمان کے دے ان یرسلا چرا اوری تاسو بانے حاسبا تیگے
تصدیقی وای ورته فستعلمون کیف نذیر نو تاسو بیا پوښی چې څنګه وارننګ د الله تعالی ولقد كذب الذين اتاکي سره تکذیب کړو کسانو چې مخکې دوی نو فكيف كان نکیر نو څنګه وګوره پر عذاب زما اولم يرو آیا دین ګوره لته مارغانو تا فوقم د پاسه دوی صوافات دیته وي چې دا وزرونه داسې نیولي خوځي نه ها صوافات چې وزرونه نیغ نیولي ويقبضنا او وزرونه خوځي نو دا مرغ کله رواني نو کله وزر خوځي اکل دغه سيوني شي موازنه نو صلی الله تعالی وای چې کته وای چې په دې هوا کې زکه ټینګ دی چې وزر داسې وای چې بیا داسې نیولي نه بیا ول ټینګ دی کته وای چې د هوا کې زکه ټینګ دی چې وزر داسې نیولي چې بیا داسې شرقین بیا ول ټینګ دی الله تعالی په ځای ده چې په دغه ټیکنیکلیټي لګیاي نو وای چې د زکه ټینګ دی چې الله تعالی ټینګ کړی په دې حالت کې ټینګ کړی په دغه حالت کې ټینګ کړی ما يمسكهن بچن ساتي دوی له پریوتون الا الرحمن مگر الله تعالی انه دا الله تعالی د هر شی واج کون کې دي امن هذا الذي هو جند لكم یا سوق دیغه قوت چې غلشکر او اسکر شستاسو ينصركم چستاسو امداد وکي من دون الرحمن په مقابله د الله کې ان الكافرون ندي کافران الا في غرور مگر لوی دوک کې دي امن هذا الذي یا سوق دی آغا کس یرزقکم چی رزق بدر کئی تاسو لا ان امسک رزقا که اللہ تعالی بل کی رزق ستاسو بل سوکستا در کی بل لجو فی غطوئن بلکہ دے دیر ننوتی فی غطوئن پنا فرمانے کے ونفورن اپا تیختا کے دے حقنا اپا من یمشی آغا آیا آکس یمشی چی دے روان دے مکبن غلا وجہ تاسو ورطا پوٹا وائی پا بدل طرف ہاں چی ڈیسٹینیشن آخوا دے و دے روان دے پدا سے چپا را آدھا آیا دے مقصد ترسیدن کے دے امن یا آسوک یمشی سوین چے دے روان دے برابر غلا سرات مستقیم پلارنیگا قل تورتوائیو پیغمبر اللہ غزات دے انشاکم چے پیدا کرے تاسو وجعل لکم السمغا درکڑی تاسو لغوگ والابسار استرگے والافیدہ زرونا قلیلا ما تشکرون خود دیر لک تاسو شکر کوئی قل دغا اللہ غزات دے زراکم فی الارض چی خوار کری تاسو پزما کی ویلے تحشرون ادی اللہ توبیا جمع کورشی ویقولون ویدا کافران متا حاضر الوعدو چی کل برازی دا وعد دا قیامت ان کنتم صادقین کتاسو رستنی تور تویو پیغمبرا انما خبر دادا العلم عند اللہ چی علم اللہ خصدے و انما انا نذیر مبین خبر دادا چی زخو یو ظاہری وارننگ ورکون کے ماتا ٹائم ندے معلوم زخو صرف دیر پر را لگے تعالی وارن نرکم چی دا سی اورد را روانه ده فلما رأو ظلفتن کلچ دی اوی داروز ظلفتن قریبا سیعت وجوه اللذین نسپیر بشی تور بشی مخون دا کسانو چه کافران شوی دی وقیلا دی تبویرش دا اللہ طرفنا حاضر اللذی دا وعد دا کنتم بی تدقونا چه تاسو دا غخت چه کل برازی نور اللہ قل تورت اوایا ارائیتم آیا خبر راکین احلکنی اللہ کچر اللہ تعالی ما ملکی و من معیا یا غصوچ معاصر دے او رحمنا یا بصورت دیگر رحم کئی ما بانے ذکر دیو پیغمبر علیہ السلام تیتا بانے فترہ روان دے نملگری دیم ٹوٹ سپیر دی تاسو بطول حلاکے گئے صحیح نو اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو ورتو ہے کہ زہ ہلاکے گی ان کوئی مرگری ہلاکی گی یا فبل سودہ خیر باندې رحم کئی زماغم پریدے فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم کافران و دردناک عذاب نہ پناہ سوکل کئی فمن یجیر الکافرین لکہ منگا چاہتا ہو کنا چھے تمام جاڑا خپل زانو جاڑا ماما جاڑا خپل زانو جاڑا تب سکے تمام جاڑا تو خپل زانو جاڑا قل هو الرحمن تورتو آیا اللہ تعالی رحمان لے آمنا بے چی منگا ایمان ناوڑے اغبانے والے توکلنا اپا دغی اللہ منگا اعتماد کردے فستعلمونا پس زرد چی تاسو اپوشے من وفی ضلال مبین چی سوک دیا کر چابا گمراہ ظاہر کی قل تورتو آیا ارائیتم خبر را کی ان اصبح ماؤکم غورا کچر اگرزی و بستاسو غورن
وچه غورن معنا چې دور لاندې لاړ شي چې خلک کوئی کویان وچو کارزونه وچو فمن یاتیکم بماء معین پس سوق براوری تاسو بماء معین آغا معین جاری معین معنا د معین دو معنی کی یو معنا جاری دویم معنا سافت واټر صحیح دسکلو به خوږیو به صفاو به فمن یاتیکم بماء یو کافر ناستو نو چې پیغمبر اسلام د آیت وی چې او به خدای و چکړي نو بیا به تاسو له دسکلو وبو څو درکړي صحیح نو کافران خو ستبن خلکی هغه وی تاتین به الفؤس والمعاول من سره بلچی دي کودال دي را سره او کولنګونه دي را سره په دې به راو باسو کنه صحیح په دې به راو باسو حدیث کې راځي ابن عباس وی فذهب ما عینه دا د سترګو کې درې قسمه وبدي سترګو کې درې قسمه وبدي او و پر دي دا ولې ارزي د سترګې صحیح تبي خدا کار کوي نو د دې سترګو کم قسمه بچو موچ شوي بیا نظر نه لګي کم قسمه بچو موچ شوي په دې درو کې هر بچو موچ شوي نو بیا نظر نه لګي نو په دغه موقع باندې چې دا خبرو کا فصاب ما عینه الله تعالی پیغمبر ته اطلاع ورکړه د ما سترګو بوج کړو ورته چې هغه الته بیا ډیر لوی تکلیف ته شل بلچاو کو دال او کولنګ او فلان ای احساس کې وبدي دا مې وچ کړو دا خورا ولا پر سترګې احساس کې وبدي دا راول هغه مې وچکړې دې باندې قیاس کوي چې کله زمکه مې وچکړې سورہ ملک چې برکت د هند الله تعالی دې بیا دې د پاره دلایل ذکر کړي مختلف قسم او په میز کې وارننګ دی او بیان د دې چې الله تعالی تاسو پټ او ښکارا ټول پیژني او کوم خدای چې دومره قادر دی هغه د عذاب ولي به خوف شوی وي الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول محمد وعلى وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران زمن لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا واسوا تلاوته عنا الليل وانا النهار فالله خير حافظ وارحم الراحمين